په پاکستان کې د خوشحالۍ خبرونه شروع شو او داسې ښکاره کېږي چې دا وخت په پاکستان کې د خوشحالۍ یو وخت شروع شوی دی. کوم خبرونه چې د اسلام آباد د های کورټ نه راغلي دي او کوم خبرونه چې د لاهور د های کورټ نه راغلي دي، یعنې د دې نه واضح دا خبره ښکاره کېږي چې اوس په مزید په پاکستان کې خوشحالي راځي او د خوشحالۍ خبرونه به مزید نور هم راځي. او د دې خبرې نه دا خبره هم واضح کېږي چې په پاکستان کې اوس هم د ځینو خلکو ضمیر چې کومه دی دا لا ژوندی دی، لا اوس پورې مړ شوی نه دی، یعنې هغه هم دا قسمه فیصلې ورکولی شي. لا اول زو او تاسو ته د لاهور د های کورټ په حوالې سره وایو چې د پنجاب کوم حکومت دی هغوی د لاهور په های کورټ کې یو کیس د ټرانسفر کولو دپاره درخواست ورکړی و او دا کیس و چې په 9 کسانو باندې یو اف آی آر شوی و او په دې 9 کسان چې کوم و په دې کې عمران خان صاحب و، شاه محمود قریشي صاحب و، شیخ رشید صاحب و او د دوی سره نور کسانو. د دوی دا کیس پنجاب حکومت د پنډۍ نه لاهور ته ټرانسفر کولو، یعنې دوی لاهور های کورټ کې یو درخواست دایر کړی و چې دا کیس د راولپنډۍ نه چېرته ټرانسفر کړی شي لاهور ته او د لاهور های کورټ دې دا وګوري. نو په هغې کې د لاهور های کورټ چیف جسټس صاحب چې کوم و هغې ډېر دبنګ اعلان کړی دی او هغې د پنجاب حکومت چې دی دا جرمانه کړی دی، یعنې مریم نواز صاحب یې جرمانه کړله. دا کومه کیس ما ستاسو مخې ته کېښودو نو تاسو به حیران شئ چې آخر په دې کیس کې څه او دا څه وشو. دا کیس چې و د لاهور های کورټ چې کومه چیف جسټس ملک شهزاد صاحب دی د هغې مخې ته دا کیس کېښودلی شوی و او زیات تر اوسه هغوی په نشانه باندې هغوی به سپریم کورټ ته راولي، خو هغه چې خپل سپریم کورټ ته به راولي د سپریم کورټ جج به د دوی نه جوړوي، خو هغه خپل چې کومه پرایز دی د هغوی هغه بهوبي چې کومه دی هغه په ښه طریقه سره باندې هغوی خپل پرایز عمل کوي په هغې باندې. یعنې هغوی چې دا نن کومه کیس د دوی مخې ته و په دې کې دا 9 کسانو او د دوی دا کیس د پنډۍ نه لاهور ته ټرانسفر کولو، خو هغې څه وکړو هغوی دا کیس د لاهور نه د پنډۍ نه لاهور ته ټرانسفر هم نه کو، بلکې هغوی داسې وکړه چې دغه 11 کومه کسانو د دغه کسانو کیس ټرانسفر هم نه کو او فی کس چې کومه دی فی درخواست هغې 2 لک روپۍ د پنجاب حکومت چې کومه دی دا جرمانه کوي، یعنې مجموعي طور باندې پنجاب حکومت دوی 2 لک روپۍ جرمانه کو او د دې سره سره بل کار یې دا وکړو چې کله دوی 2 لک روپۍ فی درخواست چې دوی جرمانه کو نو د هغې نه بعد پنجاب حکومت ویل چې موږ د خپل درخواست واپس اخلو. نو چیف جسټس صاحب ورته ویل چې دا خو دومره اسانه خبره نه ده، یعنې د هغې درخواست هم مسترد کو او وویل چې نه په هر حال کې به تاسو دا 2 لک روپۍ چې کومه دی دا به تاسو جمع کوئ او ستاسو دا درخواست چې کومه دی دا هم واپس نشي اخیستلی کېدلی. صورتحال دا و چې د 9 مۍ په مقدمات کې جج صاحب فیصله ورکوله نو د هغې چې کله د دې کې یو بله خبره زه ستاسو مخې ته ږدم چې دا ډېره زیاته اهمه ده، ځکه چې په پاکستان کې دا تېر شوي 2.5 کاله چې کومه دي دا ډېر زیات اهم تېر شوي دي، یعنې په دې کې چې کومه څه شوي دي دا به تاریخ د ځان سره لیکي او دا تاریخ چې کومه دا به کله هم نه هېروي. کله چې یو جج صاحب د 9 مۍ د کیسونو په حوالې سره هغه کله فیصله ورکوي نو یو کس راځي او د دوی چمبر کې کینی او چې چمبر کې کله د دوی کینی، یعنې دا کس نامعلوم کس وي، تاسو ته اندازه وي چې نامعلوم نه دلته څه مطلب دی. هغه کس راشي جج ویری او جج ته ووایي که چېرته تا دا فیصله داسې وکړه نو ستا زوی به چوتېږي، ستا به ښځه چوتېږي، ستا کاروبار ته به نقصان رسولی کېږي، ستا خاندان ته به نقصان رسولی کېږي، ستا د خاندان کاروبار ته به نقصان رسولی کېږي. نو هلته هغه جج صاحبان چې کومه دي هغه ویری او د دې خبرې نه تصدیق د څه کېږي، هغه 6 ججان صاحبانو چې کومه خط لیکلی و د هغې د یو خط د یوې خبرې تصدیق چې کومه دی دا روان دی. څرنګه چې موږ په میاوالي کې ولدو چې په میاوالي کې د جج صاحب سره څه شوي وو، دارنګې که موږ سرګودې ته وګورو چې په سرګوده کې څه شوي وو نو دا بالکل ښکاره کوي چې هغه 6 ججانو چې کومه خبرې لیکل وې هغوی بالکل صحیح خبرې لیکل وې او په هغه خبرو کې هېڅ قسمه څه ابهام اوس پاتې شوی نه دی، یعنې بالکل هغه یوه چې کومه ده ښکاره کېږي او مخې ته را روانه ده. په سرګوده کې هم د جسټس محمد لیګن سرګوده کې پرون چې کومه جسټس محمد عباس صاحب دی د هغوی مخې ته یو خط هغې ته یو خط لیکلی شوی و او په هغې کې دا ویلی شو په هغې باندې نن از خود نوټس و نو د هغې دپاره څوک راغوښتلی شوي وو، آی جي پنجاب راغوښتلی شوی او ډي پي او صاحب راغوښتلی شوی، خو د دوی او د جج صاحب په منځ کې چې کومه مکالمه شوې ده که دا ما ستاسو مخې ته کېښوده نو تاسو به مزید هم حیران شئ چې آخر دا څه روان دي او زموږ په دې ملک کې او زموږ د عمل کم طرف ته روان دی او آخر د آی جي صاحب چې کومه ده دا څه کول غواړي، یعنې دا خو دا 2.5 کاله تاسو ولله چې په پنجاب کې د څومره ظلمونه وکړو او مزید دا آخر څه کول غواړي. د سرګوده کې د چیف جسټس صاحب چې کومه ده د سرګودې هغې ورته وویلې
یعنې د لاهور چې کومه چیف جسټس صاحب دی ورته ویلې چې د پنجاب یعنې په سرګودا کې چې کومه ده دا لارې ولې بندې کړې شوې. آی جي پنجاب نه دوی تپوس وکړو نو آی جي صاحب ورته وویلې چې دا ډېر سیریس تھریټ میلاو شوی و او جج صاحب ورته وویلې چې تھریټ تاسو ته میلاو شوی نو د هغې په حوالې سره تاسو څه قصونه تحقیقات کړلي او دلته تاسو د عدالتونو نه خلک ولې منع کوئ او دا تاسو څه پیغام ورکوئ تاسو چې د عدالتونو نه یعنې سایلین تاسو منع کوئ چې هغه عدالت ته رانشي په خپل کیس کې پیش نشي نو آخر تاسو د دې نه څه پیغام ورکول غواړئ. د هغې نه مخکې ورته هغې دا هم ویلې چې د کوم قانون په تحت باندې تاسو وکیلان او سایلین چې کوم دي دا تاسو د عدالت نه منع کوئ او عدالت ته دوی ته اجازت نه ورکوئ د کوم آئین په بنیاد باندې تاسو دا هر څه کړلي او ویل چې تاسو آئیني حقوق چې د چا دي هغه تاسو نشئ ختمولی هغه تاسو سلب کولی نشئ نه دا خو د خلکو بنیادي حقوق دي چې هغه عدالت ته راشي سایلین او عدالت کې د جج مخې ته پیش د خپل کیس په حوالې سره. حاجي صاحب جواب ورکړو چې دا مونږ د لارې ځکه بندي کړو چې مونږ د خلکو ژوند بچ کولو د خلکو زندګۍ هم بچ کولې او د خلکو زندګۍ هم څرنګه بچ کولې چې هلته ډزې شوې او دا ډزې نه بعد چې کومه دی هلته مونږ ته توقع میلاو شوې یعنې د کالتوسو هغه توقع مونږ ته میلاو شوې د هغې د وجې نه مونږ د خلکو ژوند بچ کاوه. نو په هغې کې ورته چیف جسټس صاحب ویلې چې زه ستا نه صرف دا تپوس نه کوم چې هلته توقع میلاو شوې یا نه وې میلاو شو خو زه ستا دا تپوس کوم چې تا دا لارې بندي کړې دا تا د کوم قانون په تحت باندې بندي کړې دا تا سره کوم قانون چې تا د عدالت لارې بندي کړې او د دې کار اصل کې څه و او د پیشۍ نه تا سایلین څنګه منع کړی و. هغې ورته ویل چې د دې مطلب دا دی چې تا په کوم ځای کې غواړې نو ته به هلته تھریټس چې کومه دی هغه به های الرټ کې چې دلته تھریټس دي او بیا به سایلین عدالت ته نه راځي او نه به وکیلان عدالت ته داخلیږي. حاجي پنجاب ورته ویلې چې د جای وقو نه موږ ته د ګولو هغه توقع چې کومه دی هغه میلاو شوې نو هغې ورته ویل چې د هغې په حوالې سره تاسو څومره ګرفتاریانې کړلي نو توقع تاسو بیا هم دی نو څونه ګرفتاریانې وشوې 2 وشوې 10 وشوې 15 وشوې یو کس وشو نو هغې کې ورته آی جي صاحب ویلی چې نه بالکل موږ خو یوه ګرفتاري هم نه ده کړه. بیا چیف جسټس صاحب د هغې نه تپوس وکړو چې د جج صاحب د کور میټر چې کومه مات کړی شوی و د هغې په حوالې سره تاسو څه کړل نو آی جي پنجاب ورته وویلې چې موږ خو د هغې په حوالې سره هېڅ هم نه دي کړ ځکه چې تر اوسه پورې موږ ته د هغې په حوالې سره هېڅ قسمه درخواست نه دی راغلی چې کله موږ ته درخواست راشي د هغې نه بعد به په دې باندې موږ عمل کوو. بیا او هغې وویل چې دا به زه ګورم هم چې کوم به چې په دې باندې څه کار شوی دی او که نه دی شوی. چې چیف جسټس صاحب ورته وویلی چې داسې ښکاره کېږي حاجي صاحب چې ستاسو په بس قسمه خبره نشته او زه به داسې کار کوم چې په اډر کې به دا لیکم چې تاسو څومره د عدالت په حکم باندې عمل کوئ او څومره د خپلې مرضۍ تاسو عمل کوئ زه به دا په خپل اډر کې لیکم. بیا ډي پي او صاحب هم راغوښتلی نو کله چې ډي پي او صاحب سره چیف جسټس خبرې کولې او د هغوی نه تپوسونه کول نو په دغه دوران کې آی جي پنجاب صاحب چې کومه و هغوی بار بار دی منع کولی چې تاسو په دې په حوالې سره دا جوابونه مه ورکوئ نو چیف جسټس صاحب هغوی ته کوم دی ویلی چې تاسو خاموش شئ زه د ډي پي او صاحب نه تپوس کوم د هغې نه سوالونه تپوسونه کوم تا ته ضرورت نشته چې ته د ده په منځ کې راشې او د انټرپټ کې د خپلو خبرو په دوران کې نو هغه بار بار کوشش کولو او د هغې وجه دا وه چې ډي پي او صاحب رښتیا ویله او آی جي پنجاب صاحب دا رښتیا پټول غوښتل یعنې هغه ښکاره کول نه غوښته چې دا ډي پي او صاحب دی عدالت ته رښتیا خبره وکړي نو د دې وجې نه هغوی دا کار کړی و. بیا راځو تاسو د اسلام آباد های کورټ د طرف نه ډېر ښه خبر راغلی دی او یقینا داسې ښه خبرونه چې تاسو ته کله راځي نو تاسو به په خپله هم حیران شئ چې په پاکستان کې رول اف لا چې کومه ده دا اوس مزید به وي جوډیشري به چې کومه ده دا به انډیپینډنټ وي په جوډیشري باندې به څه پریشر نه وي. اسلام آباد ډسټرکټ اینډ سیشن کورټ ازادي مارچ په حوالې سره چې تاینه آیناین کې درج مقدمه او پای کې پاکستان تحریک انصاف باندې چیرمن عمران خان صاحب وایس چیرمن شاه محمود قریشي صاحب او عوامي مسلم لیگ سربراہ شیخ رشید صاحب سمیت چې څومره کسانو هغه غونډ بری کړی شوی دي. اسلام آباد کې مقامی عدالت عمران خان صاحب شاه محمود قریشي شیخ رشید او دیگر رهنماو بریت چې په خلاف چې کومه دایره درخواست و په هغې باندې فیصله محفوظه شوه هغه فیصله یې اوروله یقینا په دې کې 2 کاله لګېدل دي 2 کاله بعد دا فیصله اورولی شو ده خو ښه خبر چې کومه دا راغلی دی. جوډیشل مجسټریټ ملک محمد عمران چې کومه دی هغوی د ازادۍ مارچ په حوالې سره تانا عینان کې درج مقدمې فیصله اورولې ده او چې څومره ملزمانو هغه په دې مقدمه کې د بری کړلي په ملزمانو کې دغه کم کسان چې تاسو مخې ته کېښود دغه کسانو اوس راځو تاسو ته د بشرا بیبي او د عمران خان صاحب د عدت نکاح کیس په حوالې سره وایو. د دې کیس په حوالې سره تاسو ته علم هم دی چې دا په 19 مۍ باندې دا کیس اورېدل و خو په هغې کې چې هاور مانیکا صاحب کومه کردار ادا کړی و بیا
جسټس ارجمن صاحب چې کومه کردار ادا کړی یعنی هغې دواړو پکې خپل کردار ادا کړی د هغې د وجې نه دا کیس چې کوم دی دا بیا رکاو شوی و خو دا کیس نن دوباره د سماعت دپاره د چیف جسټس اسلام آباد های کورټ مخې ته کېښودلی شوی و او هغې په ویلي د هغې مخې ته سلمان اکرم راجا صاحب ویلي و چې ما په خپل کیریر کې کله هم دا نه دي لیدل چې یو جج اچانک داسې کیس ټرانسفر کړي چې کوم وخت کې جج صاحب ټرایل مکمل کړی وي هر څه د دغه کیس مطابق مکمل شوي وي او دا هم اناونس شوي چې په پلانۍ ورځ باندې به دا جج صاحب دا فیصله اوري خو د دې هر څه نه بعد جج صاحب چې کومه دی هغه دا کیس واپس ولیږي او معذرت د دې کیس نه وکړي هغې ویل دا یو انهوني بات دی چې په پاکستان کې یو خبره ده چې شو ده چیف جسټس میاں ګل حسن صاحب اډر ورکړی دی او هغه دوه اډرونه ورکړي دي دا دواړه اډرونه ته کله موږ وګورو نو د هغې نه بعد موږ ته اندازه به وشي چې په پاکستان کې اخر څه روان دي او څه کېږي او دا چیف جسټس صاحب چې کومه دی د دوی ضمیر اوس هم ژوندی دی یعنې د دوی ضمیر نه دی مړ شوی او دوی ډېر بهترین خبره کړله بهترین خبره په دې کړله ځکه چې د دوه ډیوریشن ورکړلي دوه ټایمینګ په دې کې ورکړلي د هغې نه مزید دا کیس چې کوم دی دا اوس مزید ایکسټینډ کېدلی نه شي چیف جسټس میاں ګل حسن صاحب اډر ورکړی دی او هغې ویل دي چې د درې استدعاګانې هغې کړل دي په هغې کې صورتحال دا و چې سرکار د طرف نه چې کومه یو درخواست مسترد کړی شوی و او هغې وجه دا و هغې دا غوښتل چې دا د 6 میاشتو پورې دا کیس مخکې لاړ شي چې عمران خان صاحب په دې کې دننه وي خو چیف جسټس میاں ګل حسن صاحب اډر ورکړ او هغې وویلې چې کومه د سزاګانو د معطلۍ هغه فیصله ده هغه به په 10 ورځو کې دننه کېږي یعنې د 10 ورځو نه مزید تاسو دا نه شئ ایکسټینډ کولی په 10 ورځو کې به دا فیصله تاسو په هر حالات کې تاسو اوروئ او د هغې دپاره چیف جسټس صاحب یو بل کار وکړو بل کار هغې د دې لپاره دا کړی دی چې د هغې لپاره یو جج صاحب چې کومه دی هغه یې باونډ کړی دی او هغه جج صاحب ته ویلي چې په 10 ورځو کې به دننه دا کیس ته اورې او د دې فیصله به ته ورکې او هغه جج صاحب څوک دی هغه جج افضل مجوکا صاحب دی بل چې کومه اپیل و هغه چې کومه واپس کړی شوی دی د هغه اپیل یو فیصله به چې کومه ده دا به په یوه میاشت کې دننه چې کومه ده دا به هم اورولی کېږي اندازه داسې ښکاره کېږي چې دا کیس هم ختمېدو والا دی خو په دې کې د مزې خبره دا ده چې خاورمانیکا صاحب هم اوس په دې کې څه پرابلم نشي کریټ کولی او نه سرکاري وکیلان په دې کې شي یعنې دې لپاره ټایم چې کومه دی ډیوریشن چې کومه دی دا متعین شوی دی ټایم او ډیوریشن ورکړولی شوی دی چې په 10 ورځو کې به یو کېږي او بل به په څه کې کېږي په یوه میاشت کې په 10 ورځو کې یعنی د 10 ورځو نه مزیده دا کیس په مخ کې نشي تللی بل طرف ته راځو او بل طرف ته درته دا وایم چې عمران ریاض خان صاحب په حوالې سره او تاسو ته به ښه علم هم وي چې هغوی د حج دپاره تلو او هغوی احرام تړلی و خو د احرام په حالات کې هغوی ګرفتاره کړه شوي دي او د کوم ځای نه ګرفتاره کړه شوي دي د اسلام آباد د ایرپورټ نه دوی ګرفتاره کړه شوي دي او په دوی باندې یو کیس چې کومه دی دا کړی شوی دی په دې کې مزې خبره دا ده چې دا په امانت کې د خیانت کیس دی او د امانت کې د خیانت کیس یو خپل پروسیجر وي پروسیجر یې دا وي چې کله تا ووایې چې زما سره د پلان کې کس ما امانت کې خیانت کړی دی نو ته به لاړ شې ایس ایچ او ته به ووایې ایس ایچ او به داسې کار وکړي چې 3 پیرې به دغه کس ته کال وکړي که دغه کس چېرته په هغه 3 پیرې کال یو ځل به ورته وکړي ټیم به ورله ورکړي که دی رانغلی دویم ځل به ورته کال وکړي څو ورځې پس بیا دی رانغی په 3م ځل به ورته کال وکړي څو ورځې پس که رانغی د هغې نه بعد به دا بیا ډي پي او صاحب ته دا کیس لاړ شي بیا به هغوی ته کال وکړي که هغه نه وي نو بیا به ایس پي صاحب طرف ته لاړ شي او ایس پي به دا درخواست چې کومه دی راولېږي دوباره ایس ایچ او صاحب ته نو ایس ایچ او صاحب به د هغې نه بعد په دې باندې داسې کار وکړي چې په دې کس باندې به درخواست چې کومه دی دایر به کړي خو په دې کیس کې داسې کار کړی دی دوی چې دا څه دوی په یوه ورځ کې کړل دي په عمران ریاض صاحب چې کله دا اناونس کړه چې دوی به حج له ځي نو په دې باندې دا کیس کړی شوی دی او دا کیس پې هغه چا کړی دی کوم کس چې د مریم نواز صاحبه ډېر نږدې دی نو د هغې نه بعد چې کله دا کیس شوی دی او د کوم کس نوم چې په دې کې اخیستلی کېږي چې د هغه په تر باندې د دغه 2 کسانو میټینګ شوی دی او د هغې په حوالې سره ته ویلې چې د په فیز 9 کې یو پلاټ اخیستلی کېږي یا الاټمنټ به ورته کېږي نو هغه کس نن منظریان ته راغلی دی او هغوی یو ویډیو بیان ورکړی و چې زما د دې کیس سره هېڅ قسمه تعلق نشته او صرف زما نوم اخیستلی کېږي او زه ګواهي ورکولو دپاره تیار یم کله چې دوی عدالت ته راورسېدلو نو د عدالت د مخې نه دوی چوت کړی شوي دي او تر اوسه پورې پته نشته چې دوی چېرته تللي چا وړلي او کوم ځګي ته دوی رسولي خو په دې هر څه کې داسې یو بل کار شوی دی چې په عمران ریاض صاحب باندې چې کله دوی ته دغه پته لګېدله چې دا کیس خو دومره مضبوط نه دی نو په هغې باندې یو بل کیس کړی دی او دا بل کیس یې په دوی باندې د څه کړلی په کار سرکار کې مداخلت او په کار سرکار کې مداخلت دوی څرنګه کړی دی یعنی هغه جز غواړي چې لاړ شي
حج د پاره او د حج د پاره دیو د اسلام آباد ایرپورټ طرف ته وتی دي او اسلام آباد ایرپورټ ته چې کله دیو نږدې شو دي اسلام آباد ایرپورټ حدود ته داخل شو دي نو په دغه وخت کې کسان رااله او دا په سیول کپلو کې وو او دوی الته ونیول د هغه ځای نه دیو گرفتار کړو او دوی چې کومه ده تانې ته ویوړو خو نن په هغې باندې دا کیس شوی دی چې دوی په کاري سرکار کې مداخلت کړی دی یعنې کاري سرکار کې مداخلت څرنګه کړی دی دوی د سپریم کورټ سوري د ایرپورټ په حدود کې ډېر دا پلانکې شی مات کړی دی دا پلانکې شی مات کړی دی دا پلانکې شی مات کړی دی نو هغه جز خو په گاډي کې موجود هو هغه څنګه هلته توړ پوړ کړی دی توړ پوړ که شوی هم دی نو دا به هغه کسانو کړی چې کوم کسانو عمران ریاض صاحب گرفتار کولو یعنې که شوی مې چېرته هلکه پلکه توړ پوړ به شوی دومره زیات به نه وي خو دا بل کیس د هغې د ګرفتارولو دپاره چې کومه دی په دوی باندې شوی دی د بل ویډیو پورې ماته اجازت راکړئ د الله په امان